انتهائی ظلم شوی سریریش گینٹی سریریش گینٹی پدماندی دغه بارانم وریدری او بیا پی د اوړی د سور نور د اړ د انور پی لگے دریو نو د حالات ډیر زیات خراب وو تاسو چې دی اولی د کنانو د باندې نشانو چې یره دی بده ډس کړي سپچاړه چا کوی د کړي یا په بلس طریقه باندې بالکل جی دی په دې مخ باندې دی چې کی وښتیو او د دنه پس شاته پر سر کې ګولې وته را د مور د حال له چې د دې غم په دوران کې خواږی مطلب مونږه د نشستنی والی او بس هغه په نشه کې بده کې مثال پرتاوه او چې کوم وخت کې به وښ راته بس आवाज به وکړ شایان شایان بچی ډیر خواږی او بس بیا ودا پری وتا پښتانه اوسه که پښتانه نه پاتې د پښتون بدارې وایاتو چې د په ماشوم باندې ډز نه کو پزانه باندې به ډز نه کو دغه زمونږ اسلام روایت هم دي خو اوس افسوس سره چې هغه پښتانه اوس پاتې نری نه خو ماشوم ته ګوري نه زنانه ته ګوري او نه بوډا ته موږ نه مخ کې ډی سپی ازار شاه خانو د ګړی دولزوی سی چو صاحب هغه جی د اواز سره ډی سپی صاحب د سی چو صاحب سره وزیر رسیدلې چې زلاړه مغیل ته پاغه وکوي هغه میدان لږ زمونږ نه مخ کې ځان نسولې بیا مطمئن تھی دومر جداد نہ سے وابیا منگ سارا پاس پتال کے حالان کے کٹ ہم لم پہ موبائل کے اوڑے رہے پہ موبائل کے راسارا بیا کٹ رہا اوڑے رہے او بیا جنازی ٹیم لم نہ رہا گلی ترنن رد پورے منگ سارا دا پولیس دیر ازیات ہم دردی رہے دا شایان دا خور دا او دا غیر اور دے کم معشوم چے نن منگ کی نشتا منگ سارا ظلم شوئے او غیر دیر پہ بد حالات کی تاسو ضرور قاتل رونی سی او جراوی نیسی و چه زر تر زر پانسی دا افسوس مقام دی زکر تاسو تاوی ماشوم را لویول چه دا دیر گران کار دی دا باغ چه تپتی چه دیتیم که کم زمونگ کتون کی گوری و اغا خپل دا بچو مور یا پلاری نو اغیی تا بدا دی خبری اندازه لگی او خاص کر بیا زاغی مور تا سلام کوما چه بی پلار دا بچه را لوی کو یتیم بچه دا را لوی کو او دې ځای ته راوستو چې لس دولس کال عمر ته او بیا هغه په داسې بې دردۍ سره هغه بیا قتلېږي د زړه ټوټه په داسې انداز باندې انسان نه جدا کیږي نو د هغې زړه نه به یو الله خبرې چې کم کتون کې مونږ ګوري نو ستاسو به ډېره مهرباني تاسو به دې سره دا ډېر غټ احسان وي چې ویډیو مخکې شیر کړئ چې سرکار هم په دې باندې سخت نه سخت اکشن واخلي او دې ته انصاف ملو شي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گران کتن کو نوید بہزاد مردان نیوز ون سرا ساس خدمت کے حاضر یم گران کتن کو دامہ حال موجود یما مردان بٹ سیری کے او دل تک یو واقعہ راغلی وا یو معشوم و شمر لس دو لس کالو او آغا ڈیر بے درد سر قتل شو او بیا دا اغا لاش شو اغا د ډیر تلاش نه بعد پټو نه برامت شو د مشر راته کالو کو چرا شو زمونږ د پاره د انصاف आवाज اوچت کا نو نن راغلم دی سرناست مردینا د دی واقعیا پوره تفصیل خلو زمونږ سره اوسه السلام علیکم وعلیکم السلام مونږه ماما گانیو جی او دا نن تقریبا د غم سالورم ورځ ده دی یو ورځ مخ کې د مرګ نه یو ورځ مخ کې اغوا شو 24 گھنٹے بعد د دمون تلاش میرو شیر او دے چاو چت کڑو د کور د خوانا بیا وجڑیو بل ورځ مونگا د ما خام منس کو پد باندې بارانم شویر جی او بیا پد باندې پدوی مرس تر ما خام پور نورم لگے دریو انتہائی ظلم وسر شیو جی چ مونگا بیا او دا دے ما خام د منزل کې راته ټیرپون ناغي اغه مونز مونگا نیمګړی پر خودو او چې داړو زمونږ نه مخکې پولیس هم را رسېدلې وو هغوی ته به اطلاع شوي بهرحال هغه زمونږ کړی د هغې نه لرې دی هغه دا مازو ګړی واقعه وه او مونږ جی د بوډسیری وو دا واقعه په مازو ګړی کې راغلې ده ستاسو د خورۍ چې وو دا هلته کې وو لکه او جی او د دې استوګ نه د دې کور د مازو ګړی اوسېدونکي وو او د دې هلته کې کور وو مونږ جی د بوډسیری وو خو د کلي عام خلک راغلی دی او پولیس هم زمونږ نه مخکې را رسېدلې دی چې مونږ ورسېدو نو زما د ورور خو لکه ما نه مخکې لاړو او کېدی شي چې ده په هغه ځای باندې موکه کتلې خو لکه زه چې ورسېدم نو دی په کټ کې پروت و خو د ده حالاتو دغه باران پې شوی و بلر وس پنور لګېدلی و او د ده حالات ډېر زیات خراب و خو ده سره جي ډېر بې انتهایي ظلم شوی دی او د ظلم
چې پورا امازو غړې به ان شاء الله چې دا وی چې او د دینه سیوا ظلم مونږ نه رنړي لیدلې بهرال په دغه دوران کې تر اوسه پورې پولیسو خپل مونږ سره چې کوم همدردی او منډه تړله هغه هم لګیا دي او میډیا والا دې الله قدر وکړي چې دی مونږ دلته کې رالو الله دې له دې بدله ورکړي چې د یو ماشوم یا د یو کونډې او یا د یو یتیم په حق کې لکه مثال دی دومره دغه کوي منډه وي الله دې له دې اجر ورکړي. سورونه خویندې وي دی جی درې روړه خویندې دي ډېره ټولو مشرو او د پسې خور دا او هغې پسې بیا کشر رور دی زمونږ د خور سره دا دویمه وکوه ده. د دې نه مخکې غالباً په 2015 کې د دې خاون قطر شوي و هغه د دې د کور مسله وه رور رور ویشتی و هغه کید شوی دی 25 کید دی اوسه پورې لا هغه په جیل کې دی نو هغې کې د دې روغه صلحه داسې صدغه نه وه شوې ډاپیر خالو خو بهرحال دا دغه چې کوم دی چې کله دا وکوه راله نو دې کې جي مونږ پولیس ته دا خواست وکړو چې د دې مونږ ته معلومات نشته لحاظه مونږ په بډ کلي کې پاتې کیږو او د دې تاسو مونږ دا تفشیشو وکې او تاسو ایف آی آر چې کوم دی هغه کې څوک نامزد کړی نه نامعلومو خلاف شوی دی؟ بالکل جی دا مونږ په نامعلومه کې کړی دی او د دې د پولیس لګیا دی نو دا څلور ورځې غالباً وشوې دا اوسه پورې لکه مثال لا دعویداري یا دا څه شی نه دی شوی خو انشاءالله چې کوشش دا دی چې صحیح مسلم میلو شي او ناجایزه څوک مسلمان پکې آزار نه شي. پولیسو راضی الله دې خوشاله کړي نن مې سچو صاحب راغلی و پرون هم راغلی و ډی سپی صاحب هم راغلی و غم لم رالو دوا یې هم وکړه میډیا والا هم رالو الله دې ته به تسلي وکړله چې ډېر زر به دغه قاتلان د پولیسو ولکه کړي. بالکل جی زمونږ ته به تسلي وکړو مونږ ته امید هم لرو انشاءالله او موږ خپل هم دا کوشش کوو چې ناجایزه پکې څوک مسلمان نه نشي چا سره زیاتی ونه شي. دا راته وویل الله د مور سهال لپاره په زړه باندې بخوم سویلې نشم. بالکل جی د مور دغه حال دی چې د دې غم په دوران کې خو هغې مطلب مونږ د نشې ستنې والي او بس هغه په نشه کې به لکه مثال پرته وه او چې کوم وخت کې به یې اوش راته بس آواز به یې وکړه شایان بچی ډېر خواږه وي او بس بیا به دا پرېوته. نو د مور حالات یې خو لکه دغه دي خو الله دې رحم وکړي دنیا بس روانه په دغه دغه باندې راوس دی کې ولغه نشو ویلې خدای دې ولا د زړه صبر ورکي. خو ستاسو ډیر شکریا ادا کو پولیسو او د اولیسم چې دا کم خلک راغلي ولله دې غیم قدر وکي چې مونږ نو او زمونږ بچي سره لکه مثال غي پدې مهرو کې منډې والی دي او لکه خپل ځانې کړول لري او پولیس ته معلومات ورکړي دي او پولیس راغلي خود سره جی ډیر انتهایی ظلم شوی سلیریش ګنټې سلیریش ګنټې په دماندی دغه باران هم ورېدلې او بیا په د اوړي د سور نور د اړ دانور په دګې درو نو دا حالات ډیر زیات خراب وو. تاسو چې دی ولی د کنه نو د باندې سنشانو چې یره دی بده ډس کړي سپچاله چاکو یې کړي یا په بل څه طریقه باندې. بالکل جی دی په دې مخ باندې دی چې وښته او د دنه پس شاته پر سر کې ګولې وته را بس ګرام کتون کو دې ټایم کې به زه خبر وکم چې زمونږه پښتانه وسه پښتانه نه پاتې د پښتون بدار روایت چې د با په ماشوم باندې ډز نه کو په ځانانه باندې به ډز نه کو دغه زمونږ د اسلام روایت هم دي خو اوس افسوس سره چې هغه پښتانه اوس پاتې نری نه خو ماشوم ته ګوري نه ځانانه ته ګوري او نه بوډا ته ګوري. تاسو اور د لاله د خپل باندې چې په ماشوم باندې ډس کړی او دلته دنه پکې پرې دي باندې نه ګولې وته نو ډیر زیات د افسوس مقام دی ځکه تاسو ته ما ماشوم را لویول چې دا ډیر ګران کار دی دا باغ چا ته پته چې دې ټیم کې کم زمونږ کتون کې ګوري او هغه خپل د بچو مور یا پلاری نو هغه ته به دې خبرې اندازه لګي او خاص کر بیا زاغ مور ته سلام کوم چې بې پلار دا بچی را لوي کو یتیم بچی دا را لوي کو او دې زه ته راوستو چې لس دوله سکال عمر ته بیا هغه په داسې بے دردې سره هغه بیا قتلېږي د زړه ټوټه په داسې انداز باندې انسان نه جدا کیږي نو د هغې زړه نه به یو الله خبري د هغې ما ته اندازه نشو کولی. بهرحال زه دلته دا غوښتنه کوم د دې ویډیو په ذریعه باندې چې کوم کتونکي مونږ ګوري نو ستاسو به ډېره مهرباني تاسو به دې سره دا ډېر غټ احسان وي چې ویډیو مخکې شیر کړئ چې سرکار هم په دې باندې سخت نه سخت اکشن واخلی او دې ته انصاف ملو شي. بس مونږ انصاف غواړو چې د ماشومانو ته انصاف ملو شي بلکې مونږ د پولیس نه ډیر زیات مطمئن یو او زمونږ نه مخکې ډی سپی ازار شاه خانو د ګړی دولزوی سچو صاحب
اغي جيد اواز سره ډیسپی سیبو د سچو سیب سره وزه رسیدلې چې زلاړه مغیل ته پاغه وکوي غ میدان لږ جيده مونږ مخ کې ځان نسولې بیا مطمئن تی دومره شهادت نسې وا بیا مونږ سره پاسپټال کې اعلان کې کټ هم زمونږ په موبایل کې وړې په موبایل کې را سره بیا کټ وړې او بیا جنازې ټیم لم نه راغلي ترنن رده پورې مونږ سره د پولیس ډیر زیات همدردی لږي او د پولیس مونږ ډیر زیات مطمئن یو بل اغي لکه خپل تفشیش هم کوي دغم کوي نو ان شاء الله چې اغي خپل منزل ته خوله پاکو رسې کامیاب بشي کتونکو دا هغه ماشومان دي د شایان دا خور ده او د غیرور دي کوم ماشوم چې نن ممکن نشته شایان تاسو ورو او جی جی دستانه مشرو کشرو مشرورانه مشرو ده نه اگرانو کتونکو دا ماشوم د سرکاري سکول ماشوم څنګه چې ماته اوس ته په سٹارټ کې وي چې یتیم د لالاو مو چیرې د نن تقریبا نه لس کال روان دي د دې والد هم چې ونه اغم د غشانتي د یو واقع اخطار شو پاره کې قتل شو او نن دا ماشوم چې کم دي نو دغه ثاني هم مخه تراغله چې کوم اعلی چارواکي مونږ ګوري دې ټیم کې نو دا زمو غختند دا چې د دې د قاتل زر تر زر گرفتار شي او دې ماشومان ته انصاف ملو شي اگران کتون کو د خبرونه هم دې سر سر تر سیچر ته چومې خادو آباد سه زنه بیت بهزاد تاسو یې جاتو علم دل ویله پامن